زدکړه په مورنۍ ژبه کې عام سي. زدکړه په مورنۍ ژبه کې چې عام سي اهمیت او ضرورت ستا دا بیا د ښه پوینټ تاریخ کې هایلایټ دی کوي چې دا زدکړه په مورنۍ ژبه کې وردا په مردا رقم ټرم کو نه زدکړه په مورنۍ ژبه په دې اوس ګوره دا مور ورته وای مورنۍ ژبه د پلار ژبه نه ورته وای سیدا دا لازم ټیکل بالکل د پلار ژبه نه ورته وای د مور ژبه ولی ورته وای دغه وجه دا ده چونکې د کشنی د مور سره زیات تعلق دی د کشنی ټوټل د پیدایښت نیول د ډیر وخت پر د مور سره ډیر ان ټچ د دو ټوټل هغه چې کوم دغه دی هغه د مور سره د دوز دکړه د دوه غره حرکت او سکنات یعنی مور ورزده کی ا د مور ژبه اهمیت لري چې مور په کوم ژبه کې دی ټرین کوي ټریننګ ور کوي هغه کې دی راپورته کیږي دا اورال بیا د مورنۍ ژبه چې ګرد د مور اهمیت دا اوس بیا موږ لیمکو د زده کړې سره هغه برته چونکې هغه ژبه مور بیا ستا خپل لوکل مطلب قومي ژبه مورنۍ ژبه نو هغه غونه اسانی لري ورته هغه غونه اسانی لري اوس خو نو یو ایډیل معمول کې په یو مثالي دغه کې خو بالکل پکار دی در دې ښه ورځ خو نو ستره در دې ښه وخت به نه وي چې په هغه په خپله ژبه کې زده کړه وکړي.